د بیلتون لوان به تا جانانه وخوري چې له ساره دي ماهر چوپان خفه سو د ازار رنځ به دي په مجاز کې را روان حق ته راتوسم په تحقیق مې د قلم جانان ارسو که منې که نه منې بیا به وهې سوي نارې د بیلتون افلاطون غوندې مستان درځه خفه سو غر په سر پورې وهې زور دي له څه دی غر په سر پورې وهې زور دي له څه دی ولمن ته یې نور هم ډېر زورور دیبان ویده سو دا درنې بردار درخت شوریې وس دي له څه دی و دا سوري ته یې نور هم ډېر شاهي خوبان ویده سو د مارانو شهنشاه په کاڼو ولې پام دې نسته د مارانو شهنشاه په کاڼو ولې پام دې نسته و منتر ته یې میچن غوندې بابا ورته خفه سو چې منتر یې و میچن غوندې بابا ورته خفه سو د کمبختۍ کرښې به ستا زه پر تندي ولیکم د کمبختۍ کرښې به ستا زه پر تندي ولیکم دا دور اندیش دی چې و شعر ته یې شاهي خانان نشسو دا دور اندیش دی چې و شعر ته یې شاهي خانان نشسو د کمبختۍ کرښې به ستا زه پر تندي ولیکم دردي اندیش دی و تاثیر تی کاملان مراقبه سو و تاثیر تی کاملان مراقبه سو د پیکی د بختارونه یا ارسو مننه شکریه والسلام ډېره مننه دوراندیش صاحب د ریاض تصنیم یو څو بیتونه دي یو نص صاحب وزم په دغه دروازه که په دې لاره وزم